مهم خبر مولای یعقوب او سراج الدین حقانی څنګه ولې ورک شوی ګران کتونکو تاسو هم غواړئ چې پوه شئ نو راځئ پر هلا سره ویډیو کې ترلاسه کړئ او که چیرې زموږ یوټیوب چینل وي سبسکرایب کړئ نو په درخ سره افغان نیوز یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. پر خوست او پکتیکا د پاکستان له برید وروسته مولای یعقوب او سراج الدین حقانی غایب شوي دي. زاویه نیوز د طالبانو په دفاع وزیر ملا محمد یعقوب مجاهد او د حقانی شبکې مشر او د دوی د کورنۍ او چارو وزیر سراج الدین حقانی پسې پول اخیستی او موندلې ده چې دوی دواړه پر پکتیکا او د خوست د پاکستان تر بریدونو وروسته له صحنې غایب شوي دي. په ټولنیزو شبکو کې د طالبانو د دفاع او کورنیو چارو وزارتونو په رسمي ادرسونو د هغوی وروستۍ لیدنې د مارچ پر 13مه او 22مه دي. دقیق یوه میاشت مخکې خلیل حقانی هم له هغې مرکې وروسته له خپلې ګردنۍ او توپک سره یو ځای ورک شوی دی. ملا یعقوب مجاهد د کوچني اختر په مناسبت له نامعلوم ځایه یو ویډیوي پیغام ثبت او خپور کړ چې هغه هم په ټولنیزو شبکو کې له شخصي ادرسونو بدرګه شو او د دفاع وزارت پر رسمي ادرسونه نشته دی. یو شمیر څارونکو د هغوی غیابت د کندهار او کابل ترمنځ د ژور اختلاف او د دواړو وزارتونو د واک او اصلاحیتونو د انحصار پر سر د جنجال له امله بللی دی. د افغان نیوز قدرمنو لیدونکو دا د نن ورځې چمتو کړی خبر تر بیا خیر چاري ښه وخت.